अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम چې روغ جوړ بيو موږ د یوټیوب چینل نوې سلسله فزیکس په پښتو ژبه چې د سره حاضر یم زه احسان مروت د فزیکس اسسټنټ پروفیسور او تاسو ګورو د موږ یوټیوب چینل فزیکس وذ احسان. نن به موږ د کلاس فرست ایئر د فزیکس سبجیکټ یو ټاپک ډیسکس کوو. د هغه ټایټل دی پروجیکټایل موشن. اول به موږ دا پروجیکټایل چې شته وایي یا پروجیکټایل موشن چې شته وایي دا به موږ ډیفاین کړو. Any object which is thrown with an initial velocity v naught making an angle theta which is greater than 0 degree but less than 90 degree with positive x axis and then allowed to move it freely under the action of gravity only is called projectile and its motion is known as projectile motion. مطلب چې کوم یو آبجیکټ وي، که هغه یو کاڼی وي، که یو فوټبال وي، که یو د توپک ګولۍ وي یا د لیندې غیسی وي، څه شی هم چې تاسو یو انیشیل ویلاسټي سره اولو خو په داسې طریقه باندې چې هغه پازیټیو ایکس اکسس سره انګل جوړوي، هغه انګل چې 0 ډیګري نه زیاته وي او 90 ډیګري نه کمه وي. دا شرط ولې ده؟ دا شرط دې پاره ده چې تاسو یو انګل باندې ولو نو بیا به دا 2 ډایمنشنل موشن وي، یعنی د دې ویلاسټي به 2 کمپوننټ وي، یو به ایکس کمپوننټ وي، یو به وای کمپوننټ وي. او دینه بعد به بیا دا بالکل آزاد پرېږدو، یعنی د باندې به تاسو بل فورس نه لګوو، صرف په د باندې به ارث ګریویټیشنل فورس عمل کوي. دلته ایر ریزیسټنس موجود وي خو موږ به آیډیل کیس اخلو، ایر ریزیسټنس به ایګنور کوو. نو مطلب دا ده چې صرف په د باندې به ګریویټیشنل فورس عمل کوي، نو دغه آبجیکټ ته بیا موږ پروجیکټایل وایو. یعنی تا کوم فوټبال په یو انګل باندې کیک کړی یا د لیندې باندې غیسی ویلی، دا لیندې ول غیسي ته یا د فوټبال ته پروجیکټایل وایي، او دا چې کوم موشن کوي دغه موشن ته موږ پروجیکټایل موشن وایو. اوس تاسو که د ډایګرام وګورو نو د ډایګرام نه تاسو ته صفا پته لګیږي چې فرض کرې که موږ یو دلته ایکس وای کوارډینیټ سیستم ده، هغه اریجن باندې یو دلته آبجیکټ پروت ده، هغه موږ یو وی ناټ ویلاسټي سره ترو کړی ومویستلی او دای بیا دغه پیرابولیک پات باندې حرکت شروع کړلی او دلته دا ټارګټ هیټ کړی، نو دغه آبجیکټ ته به موږ پروجیکټایل وایو او دای چې کوم د حرکت کوي د حرکت ته به موږ وایو پروجیکټایل موشن. اوس دې چې تاسو کتلی سو چې د دغه ویلاسټي چې کوم ده که نه د وی ناټ ویلاسټي د 2 کمپوننټ دي، یو وی ناټ ایکس ته یو وی ناټ وای ده، نو 2 کمپوننټ به وي. او بیا دې چې به دا خبره وي چې چونکې پروجیکټایل باندې صرف ارث ګریویټیشنل فورس عمل کوي، الانګ ایکس اکسس په د باندې فورس نسته ده، ایر ریزیسټنس موږ ایګنور کړی ده، لہذا الانګ ایکس اکسس به فورس 0 وي. او موږ ته پته ده چې فورس یو داسې ایجنټ ته چې هغه باډي چې اکسلریشن پیدا کوي. اوس که پروجیکټایل باندې الانګ ایکس اکسس فورس 0 ده نو د به الانګ ایکس اکسس اکسلریشن 0 وي، خو د چې به الانګ وای اکسس اکسلریشن وي او هغه به ماینس جی برابري. ولې چې دغه پروجیکټایل باندې کوم ارث ګریویټیشنل فورس عمل کوي به الانګ نیگیټیو وای اکسس وي، دا پاس چې کوم تللی ده دا پازیټیو وای اکسس ده، د اپوزیټ ډایرکشن چې به نیگیټیو وای اکسس وي، نو د باندې به فورس لاندې عمل کوي کوزه طرف ته، لہذا د چې به اکسلریشن الانګ وای اکسس پیدا کیږي، ځکه دا موږ ماینس جی اخلو چې د اکسلریشن ډیو ټو ګریویټي ده دا الانګ نیگیټیو وای اکسس ده. اوس په دینه بعد موږ د پروجیکټایل چې کوم ده هغه چې اگزامپل ډیسکس کوو، خو تاسو ته د پته وي چې د پروجیکټایل موشن چې کوم ده دا به 2 ډایمنشنل موشن وي، یعنی دا که موږ یو آبجیکټ اونلی الانګ ایکس اکسس ترو کو نو د به ویلاسټي یو کمپوننټ وي، نو هغه پروجیکټایل نه ده. او که موږ یو آبجیکټ الانګ وای اکسس ترو کو نو هغه موشن ته هم موږ پروجیکټایل موشن نسو ویلی. پروجیکټایل موشن به هغه موشن ته وایي چې هغه ویلاسټي به ایکس وای پلین چی، یعنی د ویلاسټي به 2 کمپوننټ ایکس کمپوننټ او وای کمپوننټ، ځکه چې پروجیکټایل موشن 2 ډایمنشنل موشن ده. اوس دینه بعد به موږ یو څو اگزامپلز ډیسکس کوو چې د پروجیکټایل موشن کوم اگزامپلز دي چې موږ ډیلی لایف کې ابزرو کوو. لکه دې چې یو اگزامپل دا تاسو ته دلته ما لیکلی ده
एन एरो शॉट रिलीज्ड फ्रॉम अ बो, यानी कमान से निकला हुआ तीर या لیندینا وستلای غیسه دا د پروجیکټایل موشن یو اگزامپل ده او د ډایګرام ته تاسو وګورئ دا یو سړی ده په دې لیندې باندې یو غیسه وستلی ده خو ایکس اکسس سره تیټه انګل جوړ کړی ده او دا دغه شی په پیرابولیک پات باندې د 2 ډایمنشنل موشن کړی د ایکس واي پلین چې نو دا د پروجیکټایل موشن یو اگزامپل ده. دغه رنګې دویم اگزامپل د موږ سره ا بولټ فایرډ فرام ا ګن، یعنی یو توپک په ذریعه سره ته یوه ګولۍ اولې خو داسې طریقې باندې چې د هاریزنټل سره انګل جوړوي، لکه دلته دغه ډایګرام چې تاسو کتلی سو چې په د دا بولټ فایر کړی ده او 20 ډیګري انګل جوړی هاریزنټل سره، نو دا به هم 2 ډایمنشنل موشن کوي. دغه موشن ته موږ پروجیکټایل موشن وایو او دا ګولۍ چې کوم ده دا بولټ چې کوم ده دې ته موږ پروجیکټایل وایو. دغه رنګې دریم اگزامپل تاسو سره ده، هغه اگزامپل فرض کړئ موږ سره یو فوټبال پلیر ده، هغه یو بال کی کړلای خو یو انګل باندې کی کړلای، نو هغه ډایګرام تاسو کتلای سو دا پلیر دا یو تیټا انګل باندې د فوټبال چې کوم دا هغه ترو کړی دا سور غیسه چې کوم وینو دغه طرف ته بجی، یعنی الانګ ایکس اکسس یا الانګ وای اکسس به نه ولي په یو انګل باندې به ولي الانګ ایکس اکسس سره، نو دا به 2 ډایمنشنل موشن کوي. دا د پروجیکټایل موشن یو اگزامپل دا. یو بل اگزامپل دا هغه د تاسو سره ا بم ریلیزډ فرام ایرپلین ان لیول فلایټ، نو تاسو سره یو لیول فلایټ چې یو پلین روان ده، هغه پلین یو کاڼه یا بم رواچي دا د پروجیکټایل موشن مثال ده. ایرپلین دا الانګ ایکس اکسس روان ده او د یو کاڼه یا بم ریلیز کړلای، نو دا مخکې د ده حصه وه، نو د به ایکس کمپوننټي ویلاسټي وال خو دا ځمکه به دی کوزر اټریکټ کوي، نو دې له وجې نه به دی دغه شی په دغې لارې باندې رایسي او دلته به ټارګېټ هیټ کی، نو د ویلاسټي به 2 کمپوننټس وي، یو به واي کمپوننټ وي یو به دغه ایکس کمپوننټ وي، نو دا د پروجیکټایل موشن یو اگزامپل ده. پروجیکټایل موشن وال ټاپک په موږ تفصیل سره اوس دلته بیانوو. فرض کړئ چې موږ سره یو باډي ده چې هغه موږ پروجیکټ کړلی وی ناټ ویلاسټي سره. یاد ساتو موږ کتاب چې اکثر ځای دا انیشیل ویلاسټي وی آی سره شو کو، خو دغه ټاپک چې به تاسو دا وی ناټ مطلب انیشیل ویلاسټي دا موږ تیټا انګل سره پروجیکټ کړلی چې هغه 90 ډیګري نه زیاته کمه انګل ده او 0 ډیګري نه زیاته انګل ده. نو د دې ډایګرام ته که تاسو وګورو، دا ډایګرام چې تاسو وینو، نو دې چې اول تاسو موږ ته پکار ده چې دا مختلف ټرمینالوجیز باندې جان پوی کو چې د دې څه مطلب ده. یو خو چې کوم پوینټ نه پروجیکټایل موږ ترو کوو یعنی ولو یې هغه پوینټ ته موږ وایو پوینټ آف پروجیکشن، او چې کوم ویلاسټي سره موږ دا ترو کوو هغه انیشیل ویلاسټي ده، هغه موږ وی ناټ سره شو کوو. د ویلاسټي به یاد ساتو 2 کمپوننټ به وي ځکه چې دا 2 ډایمنشنل موشن ده، یو به ایکس کمپوننټي نو دا موږ وی ناټ ایکس سره شو کړی ده، دغه رنګې د ویلاسټي وال به واي کمپوننټ وي وی ناټ واي، او دا تیټا انګل سره موږ ولو، نو انګل آف پروجیکشن هغه انګل ته وایي چې کوم انګل سره دا موږ پروجیکټ کوو یا ولو. اوس دا پروجیکټایل چې موږ وی ناټ ویلاسټي سره وایستلی، نو دا به دغه شی په پیرابولیک بات باندې رایسي او دلته به دا ټارګېټ هیټ کی، نو دا چې کوم لارې باندې دی دغه ټارګېټ ته راځي دې ته موږ ټریجیکټري وایو، او په دې لارې باندې چې کوم هایسټ پوینټ ته هغه پوینټ ته موږ وایو سمیټ پوینټ، او سمیټ پوینټ چې کوم ایکس اکسس سره ورټیکل ډیسټنس ته دې ته موږ هایټ اف پروجیکټایل وایو یا میکسیمم هایټ ورته وایو. ګوره پروجیکټایل چې پوینټ اف پروجیکشن نه رواني داسې رواني، نو د ډبل هایټ زیاتېږي، نو چې دا کله میکسیمم هایټ ته ورسېږي هغه ته موږ هایټ اف پروجیکټایل وایو. هغه نه بعد دا بیا ځمکې طرف ته یا ټارګېټ طرف ته واپسي کوي، نور مزید هایټ ته نه ځي. اوس پروجیکټایل موشن چې کوم دغه پوینټ اف پروجیکشن او ټارګېټ ترمنځ چې کوم هاریزنټل ډسپلیسمنټ ته دې ته موږ رینج اف پروجیکټایل وایو، او دغه ټایم چې کوم دا یعنی اریجن نه دی موږ وویستلی او دلته ټارګېټ ته رالی چې د هوا چې د چوره ټایم تیر کړی دې ته موږ وایو ټایم اف فلایټ. اول د تاسو ته دا پته وي چې پروجیکټایل موشن چې موږ سره نون کوانټیټیز یا ګیون کوانټیټیز کومې، نو دا یاد ساتو پروجیکټایل موشن چې موږ سره انیشیل ویلاسټي موږ ته معلوموي، مطلب دا ده چې د انیشیل ویلاسټي موږ ته میګنیچیوډ وی ناټ معلومي او د دې ډایرکشن یا چې هغه ته موږ انګل اف پروجیکشن وایو تیټا دا، نو دې نه به موږ د ویلاسټي وال ایکس کمپوننټ معلوم کو،
یعنی وی ناٹ ایکس یعنی انیشیل ویلاسٹی ایکس کمپوننٹ آب برابر وی ناٹ کاس تیټا او انیشیل ویلاسٹی وای کمپوننٹ چې کوم د آب برابر وی ناٹ ساين تیټا. نو دا شای مشته مخشنه معلومی سره. اوس موږ به معلومو چې شای موږ به معلومو یو ویلاسٹی ایٹ اینی ټایم टी یعنی یو پروجیکټایل ته وېستلای ترو د کړای هغه نه بعد د ول ویلاسٹی چینج کیږي. نو فرض کریں 5 سیکنڈ بعد یا 10 سیکنڈ بعد با د ول ویلاسٹی چورئی نو هغه پر به موږ فارمولا ډیرایو کوو د ته موږ ویلاسٹی ایٹ اینی ټایم टी ویلای سو یا تاسو ورته فائنل ویلاسٹی هم اکثر وایو. دوم به موږ هایټ اف پروجیکټایل معلومو چې یعنی د چوره میکسیمم هایټ به د اټین کوي حاصلې به. او دریم به موږ ټایم اف فلایټ معلومو. چلرم به موږ رینج اف پروجیکټایل معلومو. اول به موږ ویلاسټی ایٹ اینی ټایم टी یا فائنل ویلاسټی معلومو. نو تاسو چې څنګه مخکې ویلا چې د ویلاسټی چې کوم ایکس کمپوننت ته هغه چې به چینج نه راځي چونکه الانګ ایکس اکسس په پروجیکټایل باندې فورس نه لہذا الانګ ایکس اکسس باندې چې اکسلریشن نه پیدا کیږي خو الانګ وای اکسس باندې چې اکسلریشن پیدا کیږي. وجه چې دا چې ځمکه د پروجیکټایل لاندې طرف ترچکای نو د باندې لاندې طرف ته فورس لګی نو د چې با ډاون ورډ ډایرکشن چې با الانګ نیگیټیو وای اکسس باندې چې اکسلریشن موجود وي هغه به ماینس جی برابري. او دینا بعد اوس چې کوم موږ سره فائنل ویلاسټی ایکس کمپوننت ته تاسو ته پته ده چې فائنل ویلاسټی معلومولو لپاره موږ فرست ایکویشن اف موشن اکثر استعمالو. هغه موږ سره داسې ده چې وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس ای ټی. خو ګوره دلته به موږ فائنل ویلاسټی وی اف سره نه شو کوو فائنل ویلاسټی به موږ وی سره شو کوو او د انیشیل ویلاسټی به وی آی سره نه شو کوو دا به موږ وی ناٹ سره شو کوو. نو موږ سره به دغه شای فارمولای v is equal to v naught plus at یعنی د فرست ایکویشن اف موشن به موږ دغه صورت چې لیکو موږ د ویلاسټی ول x کمپوننت معلومو. نو دا فرست ایکویشن اف موشن به موږ x کمپوننت د لپاره داسې استعمالوو چې vx is equal to v naught x plus ax multiplied by t. د v مطلب فائنل ویلاسټی د x مطلب دا چې فائنل ویلاسټی ول x کمپوننت دا به برابرۍ انیشیل ویلاسټی ول x کمپوننت پلس ax multiplied by t. اوس د چې به موږ ویلیوز پوټ کو نو موږ ته پته ده چې v ناٹ x چې کوم ده د v ناٹ cos تیټا برابر ده د نه مخکې ول سلایډ چې دا موږ ډیسکس کړلای. نو دلته به دیول قیمت هم پوټ کو او ax موږ ته پته ده چې ax ویلیو 0 ده دا موږ دلته ګوره لیکلای ده. نو ax په ځای باندې به موږ 0 پوټ کو نو دا سیکنډ ټرم چې کوم ده دا به بالکل 0 سی. نو فائنل ویلاسټی ول x کمپوننت موږ سره رالی v ناٹ cos تیټا او انیشیل ویلاسټی ول x کمپوننت موږ سره v ناٹ cos تیټا ځکه چې x کمپوننت اف ویلاسټی چې چینج نه راځي الانګ x اکسس اکسلریشن 0 ده. نو دا تاسو سره فائنل ویلاسټی ول x کمپوننت معلوم سلای. فائنل ویلاسټی ول y کمپوننت چې کوم ده هغه پاره به موږ بیا فرست ایکویشن اف موشن استعمالو. نو فرست ایکویشن اف موشن چې موږ مخکې هغه کړه به وای کمپوننت پاره موږ ولیکو او د چې به موږ ویلیوز پوټ کو. ویلیو چې شادي وی ناٹ وای دا موږ مخکې سلایډ چې ډیسکس کړه دا به وی ناٹ ساين تیټا برابرۍ دا به دلته پوټ کو او ای وای ویلیو به موږ ماینس جی پوټ کو دا مو ډیسکس کړلای. نو دا ویلیوز چې موږ دلته پوټ کو نو اب موږ سره دغه شای صورت چې ایکویشن راشي. اوس دا پلس ماینس چې ملټیپلای سی سره دا به ماینس راشي. نو وی وای از ایکوال ټو وی ناٹ ساين تیټا ماینس جی ټی د فائنل ویلاسټی وال یا ویلاسټی ایٹ اینی ټایم टी وال وای کمپوننت معلوم سلای. اوس چې کله موږ سره یو ویکټر وال x کمپوننت معلوم سی y کمپوننت معلوم سی به موږ هغه ویکټر میګنیټیوډ معلومولای سو یعنی فائنل ویلاسټی چې کوم میګنیټیوډ دا اول به دا معلوم کو بیا به ډایرکشن معلومو. نو میګنیټیوډ به چش باندې موږ معلومو یوزینګ پایتاګورس تیورم چې اردو چې تاسو ورته وایو مساله فیسا غورس. نو پایتاګورس تیورم به موږ اپلای کو. پایتاګورس تیورم چې کوم دا هغه موږ رائټ انګل ټرایانګل لپاره استعمالو. څنګه موږ ته پته ده چې x او y کمپوننت اف ا ویکټر چې کوم دی دا یو بل باندې پرپینډیکولري یو بل سره 90 ډیګري انګل جوړي. نو دا نه موږ سره ریزلټنٹ به دا وی راشي یعنی دا به فائنل ویلاسټی نو د سره موږ سره رائټ انګل ټرایانګل جوړ سلای. نو د باندې به موږ پایتاګورس تیورم اپلای کو. پایتاګورس تیورم سمپلی تاسو ته دا بیانای چې هایپوټینیوس سکوير چې کوم دا به برابرۍ بیس سکوير پلس پرپینډیکولر سکوير. اوس په دې چې ویلیو سپوټ کو هایپوټینیوس دلته v برابر ده بیس دلته vx برابر ده او پرپینډیکولر دلته vy برابر ده. نو دا ایکویشن موږ سره رالی. نو دواړه طرف ته به موږ په دې باندې سکوير روټ واخلو. لیفت سایډ ته به
دا سکویر او سکویر روټ سره کینسل سی او رائټ سایډ ته به دغه شی راشي. نو دا ایکویشن رالی بیا وی ایکس یعنی فاینل ویلاسټي ایکس کمپوننت او واي کمپوننت معلوم کړي دي تاسو. اوس تاسو که د ایکویشن داسې پرېږدو بیا ټیک ته، او که د وی ایکس او وی واي ویلیو تاسو معلومه کړه، که دې ول ویلیو دلته پچې پوټ کو بیا هم ټیک ته. نو تاسو سره دا ایکویشن رالی. نو مین مقصد دا ده چې دا فارموله تاسو په دغه صورت چې لیکلای سو دا په خپل جی باندې ټیک تا، او دا دوم صورت چې لیکلای سو چې کله وی ایکس او وی واي ول تاسو قیمتونه پټ کو دا په خپل جی باندې ټیک تا. نو د فاینل ویلاسټي میګنیچیوډ معلومه اسله. اوس به موږ د فاینل ویلاسټي ډایرکشن معلومو. اوس ډایرکشن پر به موږ څه کوو؟ ډایرکشن پر به موږ ټینجنت فای به موږ اخلو. ولې چې ګوره تیټه به دلته نه لیکې، تیټه چې کوم ده هغه د انیشیل ویلاسټي ول ډایرکشن شو کوي. اوس فاینل ول ویلاسټي ول ډایرکشن موږ دلته فای سره شو کوو. نو موږ ته پته ده چې ټینجنت اف فای چې کوم ده دا به برابري وی واي بای وی ایکس یعنی پرپینډیکولر ډیوایډډ بای بیس. نو د ایکویشن باندې به بوث سایډ ته ټینجنت انورس واخلې، لیفت سایډ ته به ټینجنت کینسل سی ور سره، او رائټ سایډ ته به راشي. مطلب دا 10 به آی رائټ سایډ ته راشي، نو دا به 10 انورس سی موږ سره به دا دغه صورت چې راشي. اوس که تاسو غواړو چې دلته د موږ د وی واي او وی ایکس ول قیمت پټ کو، که داسې پرېږدو بیا ټیک ته، او که دې ول قیمتونه تاسو پټ کوو نو قیمتونه تاسو دې ول الریډي معلوم کړي دي، نو دا قیمتونه به تاسو پټ کو. نو دا تاسو سره دغه ایکویشن د ډایرکشن اف فاینل ویلاسټي پارا اف پروجیکټایل پارا راغلی. که دغه صورت چې لیکو تاسو سره ټیک تا، او که دغه صورت چې لیکو یعنی دا دواړه تاسو سره ټیک دي. اوس به موږ څه شی کوو؟ هایټ اف پروجیکټایل به معلومو. نو هایټ اف پروجیکټایل وایي چې شته ول به دې ډیفینیشن باندې جان پوه کو. د ګریټیسټ ورټیکل ډیسټنس reached by a projectile. دا معلومولو لپاره به موږ څه شی کوو؟ موږ به تھرډ ایکویشن اف موشن استعمال کوو. تھرډ ایکویشن اف موشن تاسو ته پته ده 2as is equal to vf square minus vi square. اوس به دا موږ په کوم شکل چې لیکو؟ ګوره یو خو به موږ دا vf نه لیکو، موږ به v لیکو، دا وی آی په ځای به موږ وی ناټ لیکو. چونکې موږ هایټ معلومو، هایټ یو ورټیکل ډیسټنس ده، نو دا ایکویشن به موږ واي کمپوننت د پاره لیکو. نو دا به دغه صورت چې راشي 2ay sy is equal to vy square یعنی فائنل ویلاسٹی کے y کمپوننٹ کا سکویر، او دا به موږ سره انیشیل ویلاسٹی y کمپوننٹ سکویر راشي. اوس د دې قیمتونه بچ شي، یعنی دې چې به موږ څرنګه قیمتونه پټ کوو. اول خو تاسو ته ما مخ چې تر وشول چې ای واي قیمت به موږ سره ماینس جی، نو دا بدلته پټ کې. اس واي مطلب د ډیسپلیسمنٹ الانګ واي ایکسس. نو پروجیکټایل چې کوم میکسیمم ورټیکل ډیسپلیسمنٹ کور کی هغه موږ هایټ ورته یو، هغه موږ دلته کیپیټل اچ سره به شو کو. نو د اس واي په ځای به اچ پټ کو. پوینټ اف پروجیکشن نه پروجیکټایل رواني، نو ایکس کمپوننٹ چې چینج نه راځي، واي کمپوننٹ سے چینج راځي. واي کمپوننٹ کمیږي سمیټ پوینټ باندې دا واي کمپوننٹ 0 سي دی ویلاسټي وال، او انیشیل ویلاسټي چې کوم د هغه ول واي کمپوننٹ وی ناټ ساين تیټا دا مخکې موږ ډیسکس کړای. نو دا شیان به موږ دلته پټ کو. لکه د قیمتونه به دغه ایکویشن چې پټ کې، نو تاسو سره به دغه صورت چې دا راشي یا حل کو، نو دا به موږ سره -2gh is equal to -v naught square sin square theta راشي، چې دې چې دواړه طرف ته دا ماینس کینسل کېدلای شي سره، نو دا ماینس په خپل ماینس سره کینسل کو. چونکه موږ دا h وال ویلیو معلومو، نو دا 2g دلته ملټیپلای دا به د ایکویشن بل سایډ ته څه شي سي ډیوایډ سي. نو دا به موږ سره h is equal to v naught square sin square theta divided by 2g راشي. دا تاسو سره هایټ اف پروجیکټایل معلوم سره. بل به موږ ټایم اف فلایټ معلومو. نو ټایم اف فلایټ به ول ډیفاین کو چې دا ټایم اف فلایټ وای چې شته the total time a projectile remain in the air from projection until it hits the target. یعنی پروجیکټایل چې تا کله وېستلای، نو تا وېستلو نه ونچا چې هغه ټایم پورې چې کله دا ټارګټ هیټ کوي، دغه دوران هوا چې د چوره ټایم تیر کړای دی ته موږ ټایم اف فلایټ وایو. نو دې لپاره به موږ سیکنډ ایکویشن اف موشن استعمالو. سیکنډ ایکویشن اف موشن تاسو په دغه چپټر چې مخکې ویلای دا 9 سیمه ویلای دا. نو سیکنډ ایکویشن اف موشن موږ سره دا د s is equal to vit plus 1/2 at square، او اکسلریشن الانګ y ایکسس دا. نو دا ایکویشن به موږ y کمپوننٹ د پاره ولیکو. نو دا ایکویشن به موږ سره دغه شری دغه سیکنډ ایکویشن اف موشن مو ولیکله، خو y کمپوننٹ مو هر شی ول واخستل. ټایم چونکه سکیلر کوانټیټی دا هغه ول کمپوننٹ y یا x کمپوننٹ نه دی باندې تاسو شپایږو. اوس په دې چې موږ قیمتونه پټ کوو. قیمتونه څه شای دي؟ ګوره چې کله یو پروجیکټایل تال پوینټ اف پروجیکشن نه وېستلای، هغه نه بعد چې دای لاړلای او ټارګټ هیټ کړلای،
نو د هاریزنټل ډیسپلیسمنت خو ستا خو د ول ورټیکل ډیسپلیسمنت په 0 سی ځکه چې دا چوره الانګ وای اکسس پاس تلای و ا پازیټیو ډیسپلیسمنت بیا کوز زمکه تر الله نو هغه نیگیټیو سلاین دا ټوټل نیټ ډیسپلیسمنت الانګ وای اکسس با 0 وي ډیسپلیسمنت ستا چې کوم هغه ته موږ رینج وایو خو هغه الانګ ایکس اکسس دا الانګ وای اکسس دا واپس زمکه تر الله نو الانګ وای اکسس به د ول ډیسپلیسمنت 0 سی او وی ناٹ وای تاسو اول سٹارټ چې ویل دا وی ناٹ ساين تیټا برابر ده دا ټایم چې کوم دی لګي دا ټایم به ټایم اف فلایټ برابرۍ دا به موږ کیپیټل ټی سره شو کوو او اکسلریشن الانګ وای اکسس ماینس جی برابرۍ نو دا ویلیوز چې تاسو دلته پچې پټ کو نو تاسو سره به دا ایکویشن د صورت چې راشي اوس دلته به تاسو سره دا یو سیکنډ ټرم چې کوم دا ماینس تا دا پلس تا نو دا به ماینس 1/2 جی ټی سکوير به تاسو سره راځي نو دا که تاسو د لیفت سایډ ته راولو نو دا به بیا پازیټیو سی چې شی بسی پازیټیو بسی نو دا سیکنډ ټرم تاسو سره نیگیټیو راتلای دا بدلته پازیټیو سی اوس تاسو وګورو دا رائټ سایډ ته ټایم اف فلایټ ته لیفت سایډ ته ټایم اف فلایټ ته نو دا یو ټایم اف فلایټ په یعنی یو ټی به د یو ټی سره کینسل سی نو دا یو ټی به یعنی دلته سکوير دا یو ټی به کینسل سی یو وپات سی رائټ سایډ والا ټی چې کومه دا به کینسل سی اوس موږ چونکه ټایم اف فلایټ معلومو ټی نو دا 1/2 جی به ال راولو دا 2 دلته ډیوایډ د دې طرف ته به رائټ سایډ ته به ملټیپلای سی دا جی دلته لیفت سایډ ته ملټیپلای دا رائټ سایډ ته به ډیوایډ سی نو دا ایکویشن به تاسو سره د صورت چې راشي نو دا تاسو سره ټایم اف فلایټ معلوم سلای اوس کله کله داسي چې دو به تاسو ته داسې نه وایي چې ټایم اف فلایټ معلوم کا کله کله به کوېسچن داسې راشي چې ټایم ټو ریچ د میکسیمم هایټ یا ټایم ټو ریچ د سمیټ پوینټ معلوم کا نو دې پر به موږ شو کو دې پر موږ سره ټایم ټو ریچ د میکسیمم هایټ یا سمیټ پوینټ چې کوم دا به موږ معلومو نو دا به څه شي تاسو کده ډایګرام ته وګورو ګوره دا اریجن نه دی چې کله دا یا پوینټ اف پروجیکشن نه دی چې دا ټارګټ ته تلای دا چې چوره ټایم لګیدلای د سمیټ پوینټ بالکل په ماین چې دا یعنی نیم ټایم بعد سمیټ پوینټ پورې لګیدلای نیم ټایم به بیا دا ټارګټ پورې لګیدلای ټایم ټو ریچ د میکسیمم هایټ دلته موږ ټی پرایم سره یا ټی ډیش سره ریپرزینټ کړای دا نو دا ټوټل ټایم اف فلایټ د ټی دا په 2 باندې ډیوایډ کا نو دې سره به تاسو سره څه معلوم سی ټایم ټو ریچ د میکسیمم هایټ اوس دې چې د ټی ول قیمت موږ پوت کړلای ټوټل ټایم اف فلایټ ول د 2 او 2 بخپل منځ څه شي سره کینسل بسی نو موږ سره به ټایم ټو ریچ د سمیټ پوینټ چې کوم دا هغه ولا دا فارمولا رایسی دینه بعد موږ معلومو رینج اف پروجیکټایل نو رینج اف پروجیکټایل چې شته وایو هاریزنټل ډیسټنس چې کومې دی ته موږ رینج اف پروجیکټایل د هاریزنټل ډیسټنس ټریولډ بای د پروجیکټایل فرام د پوینټ اف پروجیکشن ټو د ټارګټ یعنی پوینټ اف پروجیکشن نا ټارګټ پورې چې الانګ ایکس ایکسس کوم ډیسپلیسمنت جوړیږي د ته موږ رینج اف پروجیکټایل وایو او دا به موږ سیکنډ ایکویشن اف موشن سره معلومو نو سیکنډ ایکویشن اف موشن به موږ ایکس کمپوننت د پاره لیکو ځکه چې رینج الانګ ایکس ایکسس وی نو دا سیکنډ ایکویشن اف موشن موږ سره رااله اوس دې چې به موږ قیمتونه پټ کوو کوم قیمت په پټ کوو یعنی اس ایکس یعنی ډیسپلیسمنت الانګ ایکس ایکسس دې ته موږ رینج وایو نو دا به آر پټ کو انیشیل ویلاسټی ول ایکس کمپوننت چې کوم دا وی ناٹ کاس تیټا د دې چې واسه هم چینج نه راځي نو دا بدلته پټ کو دا ټی چې کوم دغه دوران چې کوم ټایم لګیدلې دې ته موږ ټایم اف فلایټ وای نو دا به موږ کیپیټل ټی سره ډینوټ کو دا ایکس کمپوننت اف اکسلریشن به موږ سره 0 وي نو دا ویلیوز چې کله موږ دلته پټ کو بیا به موږ سره څه شی راشي ګوره دا ای ایکس ویلیو 0 ده نو دا سیکنډ ټرم خو به بالکل ختم سی ټایم اف فلایټ والا ویلیو تاسو ته پته ده 2 وی ناٹ ساين تیټا ډیوایډډ بای جی ده کدا ویلیوز موږ دلته پچې پټ کو نو دا شی به موږ سره راشي اوس ګوره دا سیکنډ ټرم 0 ده نو دا ګوره یو دا وی ناٹ تا یو دا وی ناٹ تا وی ناٹ ملټیپلایډ بای وی ناٹ دا به وی ناٹ سکوير راشي بل به پاته سي 2 ساين تیټا کاس تیټا ډیوایډډ بای جی اوس په نیکسټ سلاید باندې تاسو ته زه دغه ایکویشن تر شوم چې دا ایکویشن به کوم صورت چې راځي نو دا ایکویشن به تاسو سره دغه صورت چې راشي وی ناٹ سکوير 2 ساين تیټا کاس تیټا ډیوایډډ بای جی نو دا تاسو ته رااله اوس دلته موږ یو میتھمیټکس چې ټریګنومټری چې یو فارمولا ده دا به موږ استعمالو لکه اوس دا 2 ساين تیټا کاس تیټا چې کوم ده کنه دا ساين 2 تیټا برابر ده اوس دا چرنګ ساين 2 تیټا برابر ده د پاره به موږ دا فارمولا وګورو دا تاسو ته مخکې لیکچر چې هم یو ورته تر شولې و میت ون سټوډنټ
په دې باندې ډیر ښه پوهېږي خو بایو سټوډنټ ته دا بیا بالکل ځان سره یاد ساتي چې دا ساین 2 تیټا 2 ساین تیټا کاس تیټا څرنګه برابر ده. دا اصل چې موږ سره چې کومه فارموله ده هغه فارموله داسې ده ساین اف الفا پلس بیٹا از ایکول ټو ساین الفا کاس بیٹا پلس کاس الفا ساین بیٹا. یعنی داسته چې دا فارموله یادوي بیا تاسو دا شاید ډیرایو کولی سو که بیا دا تاسو نه یادېږي بیا دا شاید ډایرکټ یاد ساتو. دې باندې ډیر سر د میډیکل وا سټوډنټ چې کوم دي دا مخرو انجینیرینګ والو ته اتوماتیکلی د دې والا پته لګېږي. اوس فرض کړئ چې دا الفا او بیټا دوه داسې انګلز دي چې خپل منځ سره برابر دي. نو دا چې برابر دي نو زه لیکم چې لیټ الفا از ایکول ټو بیټا از ایکول ټو تیټا. یعنی دا الفا بیټا خپل منځ برابر دي. بیا دا ما جلا جلا ولې لیکلي دي چې یو ته الفا لیکه بل ته بیټا لیکه خو بس په یو جیبه تیټا ولیکه په بل جیبه تیټا ولیکه لکه دې والا ویلیو تیټا ده بل والا ویلیو تیټا ده الفا بیټا دواړو والا ویلیو تیټا ده. نو چې داسې دلته چې ولیکو نو د ایکویشن به ما سره دغه صورت چې راشي دلته به الفا بجای باندې تیټا راشي بیټا بجای به تیټا راشي. نو دې چې که تاسو وګورو دا تیټا پلس تیټا دې نه به 2 تیټا راشي دغه طرف ته ساین تیټا کاس تیټا ده پلس ساین تیټا کاس تیټا ده نو دا به 2 ساین تیټا کاس تیټا راشي. نو مطلب دا ایکویشن دا چې تاسو سره ډیرایو سلای دا یو دوه سټیپو چې ډیرایو کېږي خو بیا دا پری میډیکل و سټوډنټ لږ میت چې کمزوري که نه په پیدلو بیا دا ډایرکټ یاد ساتو. 2 ساین تیټا کاس تیټا په جی باندې به دا ساین 2 تیټا والا ویلیو تاسو پوټ کو نو تاسو سره به دا رینج والا فارمولا راشي. اوس به موږ نه کله کله دا پته وکړي چې دا رینج به میکسیمم کله وي. یعنی ته یو په توپک باندې ګولۍ ولې یا په فوټبال ول شاټ لګوي نو تا یو ګیون انیشیل ویلاسټي دا مطلب د انیشیل ویلاسټي ته نه چینج کړه جی والا ویلیو کانسټنټ ده. So for given value of V naught and G نو دا رینج چې کوم ده دا به بیا په دغه ساین 2 تیټا وال ویلیو باندې ډیپینډ کوي. نو مطلب دا ده چې for given value of V naught and G موږ سره دا فارموله دغه شای ده ګوره چې دا ساین 2 تیټا باندې کله ویلیو میکسیمم راځي بیا به دا رینج هم میکسیمم وي ځکه چې V naught او G وال ویلیو موږ نه چینج کو نو ساین 2 تیټا وال ویلیو چې میکسیمم سي نو رینج به میکسیمم سي. اوس تاسو ته پته ده چې ساین اف اینی انګل وال میکسیمم ویلیو چوره ده دا یې 1 برابر ده. ساین اف اینی انګل وال میکسیمم ویلیو 1 ده یعنی ساین اف انګل وال ویلیو 1 نه زیاته کله نه نسی کېدای زیاته نه زیاته ویلیو 1 ده. نو که دلته موږ 1 په چې پوټ کو په دې ځای باندې نو دا ایکویشن به موږ سره داسې راشي دا 1 چې دې ته ور ملټیپلای سي نو وی ناټ سکویر ډیوایډډ بای جی دا به موږ سره میکسیمم رینج والا فارمولا راشي. اوس کله کله تاسو باندې داسې چوک سوال کولای سي چې دا رینج کله میکسیممی بیا به دا تیټا والا ویلیو چوري. دا اکثر ایم ډی کیټ چې لاګ بورډ پیپرو چې ملټیپل چایس کوېسچن چې راځي موږ یو پروجیکټایل په کوم انګل سره ولو چې د ول رینج میکسیممی. نو لکه څنګه چې تاسو تیر ایکویشن چې وکتل چې فار میکسیمم رینج چې کوم دا ساین اف 2 تیټا قیمت په چشای 1 بای. اوس دغه ایکویشن بوت ساید باندې ته ساین انورس واخلا لیفت ساید ته به ساین کینسل سی رائټ ساید ته به ساین انورس یعنی دا ساین چې رائټ ساید ته راولې نو دا به ساین انورس سی. نو ساین انورس اف 1 چې کوم ده کنه دا 90 ډیګري برابر ده. اوس دا 2 دلته ملټیپلای دا رائټ ساید ته به دا ډیوایډ سی نو دې سره به موږ انګل راشي 45 ډیګري. مطلب په 45 ډیګري انګل باندې چې تکله یو پروجیکټایل ولې نو د ول رینج به میکسیممي. دا اکثر په د ملټیپل چایس کوېسچن چې راځي چې یو ایتھلیټ تا یعنی ایتھلیټ پتا سو کتلی چې دا مختلف کېلونه کوي دا جمپ وای رننګ کوي نو یو دا چې کله دا لانګ جمپ وای یعنی اوږد نه اوږد جمپ وای نو د یو ریکارډ د فرض کړئ چې دا 5 میټر پورې جمپ لګولای سي یا 6 پورې لګولای سي نو د خپل ریکارډ څنګه شکولای سي چې دا کله هم په 45 ډیګري انګل باندې جمپ لګای کنه د بدوال جمپ یعنی دوال رینج با زیاتی دی بل لري پورې جمپ والای سي نو د دې ملټیپل چایس کوېسچن جواب 45 ډیګري ای. اوس یو بل شاید کمپلیمنټری انګلز چې شته وي په دې باندې جان پوي کو ګوره داسې دوه انګل چې کله یک سره جمع کې ا دې جواب 90 ډیګري راشي بیا دغه ته موږ چې ورته وایو کمپلیمنټری انګلز. لکه مثال کې طور باندې 10 ډیګري دا او 80 ډیګري دا چې کله موږ سره جمع کوو دینه 90 راشي نو دا 10 ډیګري او 80 ډیګري خپل مین چې کمپلیمنټری انګلز دي. کمپلیمنټری انګلز باندې رینج چوري نو یاد ساتو دوا کمپلیمنټری انګلز چې په هغه باندې به رینج اف پروجیکټایل همیشه د پاره سیم راځي.
لکه څرنګه لکه مثال په تور باندې ما دلته مختلف اگزامپل درکړي دي چې په 20 ډیګري انګل اف پروجیکشن او 70 ډیګري په دوه دواړو باندې چې تاسو کله رینج معلوموو نو تاسو سره به جواب سیم راځي. هغه شی 30 ډیګري او 60 ډیګري باندې به د پروجیکټایل رینج سیم وي، 40 او 50 ډیګري باندې به پروجیکټایل رینج سیم وي. که تاسو د ډایګرام چې وګورو بیا به تاسو ته نور هم واضح هسي. لکه دا موږ اریجن نه یو پروجیکټایل چې پروجیکټ کو نو دا بلو کلر چې کوم تاسو ته ښکاري 20 ډیګري باندې ما پروجیکټ کړی دا او 70 ډیګري باندې مو چې پروجیکټ کړی نو دا زیات هایټ پورې خو لاړلی خو رینج سیم ده. دغه شاید 30 ډیګري او 60 ډیګري باندې سیم رینج ده، 40 او 50 ډیګري باندې سیم رینج ده. نو امید لرم چې تاسو به په دې باندې پوه سولي یو. تاسو ډیره شکریا چې تاسو موږ دا ویډیو وکتله او که چیرې تاسو ته پته لګي چې دینه تاسو ته څه فایده رسیږي نو بیا تاسو دا موږ ول ویډیو لایک کوو، دا چینل سبسکرایب کو او که تاسو چې تجویزي تاسو چې رائے راکو چې مشوره راکو بیا دې پر تاسو کمنټ هم کولای سو.